ثلاثی مزید ولا مکم ابواب دی خیر دی زنور کې با حمزه وصل دی زنور کې به حمزه وصل دی مو سره د رباعي ولا کوم بابونه دی ټول څالور جوړیږي صحیح ده مو سره د رباعي ولا څو بابونه دی 4 हमारे पास رباعي کې کل 4 ابواب ہے یہ رباعي مجرد د پر صرف یو باب ده رباعي مجرد د پر صرف یک یو باب ده رباعي مجرد کے لیے صرف ایک باب ہے یہ رباعي مجرد ولا صرف یک یو باب ده هغه ده فعللتن عین پسې په پسې عین د به دوه ورې لون د به ګول تا چول شي فعللتن دا وسندا باب د دې ولا مثالونه به تخان اول شوه کې داغه تو سبب ولې کې فعللتن خدیدی باب ولا مثال مسرد بعثرتن سیسر لیکل شي خا عین نه بعد سیده بعثرتن معنا ده اوټان یو شای وچات کی صحیح ده بعثر سیسر لیکل شي سین سره نه ده بعثر یبعثر بعثرة فهو مبعثر وبعثر يبعثر بعثرة فذاك مبعثر بعثرة من اوټان یو شی وچتاول بل دی ولا مثال ولی که زعفر یزعفر زعفرتن صحیح ده زعفر زی پس عین ده کنه پوس غین لیکل شي بیا فی ده بیا ری ده بیا تی ده زعفر من زعفران رنگیر کول سور رنگ سی زعفر یزعفر زعفرتن فهو مزعفر وزعفر یزعفر زعفرتن دی پس بل مثال ولی که عسکر یعسکر پوس عین ده بیا سین ده کنه بیا کاف تا بیا ری ده بیا گل تا ده عسکر یعسکر عسکرتن منه ده لشکر کشی کرنا لشکر تیار کرنا لخکر څه تیار کی کنه فوج تیارول دی تل شي عسکر یعسکر عسکرتن عسکر فوج تل شي کنه نه عسکر یعسکر منه فوج تیارول گروپ تیارول قنطرتن قاف ته غاټ کاپ لیکای به نون ده بیا توی ده تی نه ده خا کنه توی سره لیکل شي قنطره منه پال جوړول ده پال څه جوړ کی کوټی ته پوسه یا دو نهرونو باندې جوړ کی کنه پورې کیږي پل بنانا اردو کې تل شي پل باندنا پل جوړول قنطر قنطرتن فهو مقنطر بل دی دله مثال ده دحرجتن دال ده بیا پستا حیدا بیا را ده بیا جیم ده دحرجه منه شای په سټ څه وړی وړی کنه وای غورځي کونه ور ول وړی به غورځي لړکانه لړکنا لړکانی تل شي